داود لسو قرطبی مسلمہ بیا ترکاش غرو فرغانی مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو اپرنے زرین دوران دے سشو اے داود لسو قرطبی مسلمہ بیا ترکاش غرو فرغانی مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو اپرنے زرین دوران دے سشو هغه صدیق فاروق یاران یادوم هغه حیدر خالد غازیان یادوم چې د تیرو خونه وران کړلا هغه د انور پلا روان یادوم فارس او رومي پا چپو کی اورل واړه ملکونه علمو کی اورل هغه بهیر هغه کاروان دې سشو پرونه زرین دوران دې سشو اے دا انلسو قرطبی مسلمہ بیا ترکاش غرو فرغانی مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دې سشو پرونه زرین دوران دې سشو اے تاریخی انلستا توایم دنیل وادی و افریقہ توایم تاننن بل عمر مختار غواړما د ترابلس دزل درزار توایم درنا طارق درنا موسی غواړما ابن تاشفین درنا نن بیا غواړما اغا مووی عبدالرحمن دې سشو پرونه زرین دوران دې سشو اے داونلسو قرطبی مسلمہ بیا ترکاش غرو فرغانی مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دې سشو پرونه زرین دوران دې سشو نند عرب و جزیره او ددا خلیج ملکنا و ایشیا او ددا دا یهودیان ران القدس شو کوي خود حلال میں زمزم او ددا نند عرب و جزیره او ددا خلیج ملکنا و ایشیا او ددا دا یہودیان رانا القدس شو کوي خدا ہلال میں زمزم او ددا چشیرا پورتا دا اقصا پننگا دا لا الہ الا اللہ پننگا ایوبی مرد میدان دے سشو اپرنے زرین دوران دے سشو اے داون لسو قرطبی مسلمہ بیا ترکاش غرو فرغانی مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو اپرنے زرین دوران دے سشو لرو برطول عرب عجم لٹوم سوک محمد ابن قاسم لٹوم چی د چنگیز غخونے او نڑول حق جلال شیر خوارزم لٹوم دستر امام مزار پردو لاندکڑو بغداد د مصر ہلاکو لاندکڑو عباسی تخت و سلطان دے سشو اپرنے زرین دوران دے سشو اے دا انلسو قرطبی مسلمہ بیا ترکاش غرو فرغانی مسلمہ غد تکبیر او دا اذان دے سشو اپرنے زرین دوران دے سشو مونگا شیشان و ارمینا و ہرکڑا مونگا ترمز و بخارا ہرکڑا مارا و نہر دا پرن قصشوا مونگا قابل کوفہ بصرہ ہرکا ہادا قرآن پرانا خلی وطن دا قطبہ توری گٹلے وطن حقا قفقاز و ترکستان دے سشو اپرنے زرین دوران دے سشو اے دا انلسو قرطبی مسلمہ بیا ترکاش غرو فرغانی مسلمہ غد تکبیر رو دا اذان دے سشو اپرنے زرین دوران دے سشو